بسم الله الرحمن الرحیم د جاوا جی یو آی کلاس سره زم یاسر علي او نن به وایو لیکچر نمبر 7 جی ټیکسټ فیلډ. نن به وایو دې ځګن کې تاسو دلته کې دا ګورئ دې ځګن کې موږ دا جی پینل وشو جی پریم وشو جی بٹن وشو جی ټیکسټ فیلډ نن به دا وایو. ٹھیک ده جی ټیکسټ فیلډ چې جی ټیکسټ فیلډ څنګه شي دې پدې کې موږ څنګه کار کوو کنټرول پلس وی به کوم زبر غلی کل بل تک راشي JTextField دې کې موږ زیات تر څه کوو نو it is used for the board is ختم کما it is used for what to enter or get this is a small piece of FEI FIE small piece of error there taking FIECE small piece of information. ٹھیک ده دا زیات تر مونږه که تاسو خیال د انفارمیشن مونږ څنګه انټر کوو دا زیات مونږ تر انټر کوو د انپوټ په ذریعہ باندې د یوزر نه څه اخلو انپوټ د کیبورډ نه مونږ انپوټ اخلو یعنی مطلب دا په تیر شوي کلاس کې که تاسو وګورئ دلته کې مونږ څه اغستی وو دلته کې مونږ اغستی وو لیبل مثلا کوم تاسو ته چې تیر شوي کلاس کې مونږ څه ویلي وو دلته مونږ دا لیبل یې اغستی دی که نه اوس د لیبل ته مخامخ په دې ځګن کې مونږه فرست نیم انټر کوو لاست نیم به انټر کوو مونږ داسې کوو. ټیک ده نو چې مونږ داسې کوو نو دې لپاره به څه یوز کوم دې لپاره به زه یوز کوم جی ټیکسټ فیلډ څنګه به یوز کوو نو راځئ چې دا استعمال کوو. د ټولو نه اول به زه دلته کې واخلم په دې ځګن کې یو کلاس نیم څه دی جی ټیکسټ فیلډ دی که نه دا به واخلم دې لپاره به زه یو دوه ویریبل واخلم زه فرض که نیم ورکوم TXT first بل به زه واخلم TXT second تاسو ته ما ویلو پرون چې تاسو ریلیټډ نیم اخلي ټیک شو TXT first او TXT second ښه JTextField be decided to type Java چونکه زموږ سره I think دې ځګن کې دا اډ شوی نه دی نو زه به دلته کې خیر اډ کړم دا به زه دې ځګن نه په کنټرول C سره کاپي کړم کنټرول پلس وی سره پیسټ کړم د دې جی پینل په ځای بلته کې زه واخلم چې جی ټیکسټ فیلډ ټیک شو اوس دا سالف شو ښه دا به خامخا موږ داسې امپورټ کوو ټیک دا ټول به هم داسې راځي ښه او دا کلر موږ اصل کې یوز کو د چا نه AWT نه AWT زموږ څخه اولډ یو و که نه موږ در هغې نه اډ کړی ښه یعنی هاو راځم خپل ټاپک ته په دې ځګن کې ما څه وکړو په دې ځګن کې ما ډیکلریشن وکړو اوس راځم په دې ځګن کې دا زه انیشیلایز کوم د کوم ځګن نه دې ځګن کې دا زه انیشیلایز کوم دلته کې کوشش کوو چې همداسې کوئ ښه ډېر په ترتیب څه ګورئ ورته اول دا جی پریم وکړو بیا جی لیبل وکړو بیا د هغې باونډ سیټ کړو بیا هم هغې اډ کړو بیا هم هغه سیټ ویزیبل کړو ټایټل هم ورته سیټ کوم داسې په طریقې سره دا انشاءالله مخکې بوځو ټیک ده په دې ځګن کې دا موږ انیشیلایز کوو نو څنګه به انیشیلایز کوو دلته به زه واخلم چې ټیکسټ فیلډ یعنی کوم ابجیکټ چې موږ اغستی هغه به واخلو نو ابجیکټ موږ څه اغستی TXT first sorry the first name I think ما لږ وران لیکل FIRST به زه کوم ده سیکنډ ټیک شو دلته به څه واخلم ST ټیک ده TXT first equal to new څه شي زه جی ټیکسټ فیلډ که نه او جی ټیکسټ فیلډ کې په دې ځګن کې موږ څه ورکوو او که نه ورکوو فلحال زه یم چې دا بالکل خالي پرېږدو هېڅ پکې هم نه انټر کوو نو بس ټیک شو داسې کار به وکړو دا مې څه کړل دې ځګن کې انیشیلایز کړه TXT first او دغه شان به زه یم TXT second هم ایسته کنټرول C او کنټرول V دا به هم ایسته انیشیلایز کړو خو دا به څه شي دا به سیکنډ شي ټیک ده داسې کار وشو اوس د دې لپاره ځان لکه تاسو وګورئ
دا زه رن کوم موږ ته به نه راکوي ځکه چې موږ باونډز نه سیټ کړي دی لپاره. باونډ سیټ کول به لازمي وي ښایي نه فلحال څه نشته دی. باونډز به څنګه سیټ کوو باونډز لږ دې ځای کې تاسو وګورئ دلته موږ دا نور باونډ سیټ کړل دي دې ځای کې کنه څه شي لپاره د لیبل لپاره دلته کې باونډز سیټ کوم په دې ځای کې د څه شي لپاره د ټي ایکس ټي پاست لپاره نو زه به ولیکم ټي ایکس ټي پاست ډاټ سیټ باونډز. ها اوس وګورئ دلته کې موږ باونډز د ایکس نه یعنی مطلب د لیفت ساید نه 50 ورکړل دي دله به زه ورکما د لیفت ساید نه 100 د تینه به هم زه 150 ورکما دا دواړه دا پست نیم او دا به سیم راولو او دا بل به سیم راولو ښه دا ولې به خامخا چینج په دې څه پوه کوم چې ولې به چینج وي دا به هم زه 100 کم او دا به هم زه 25 کم پوه کوم چې ولې مې داسې وکړو راځم دا زه اډ کوم دې ځای کې زه به اډ کوم چې پی ډاټ چاته اډ کو کنټینر ته اډ کو کنه څه شي اډ کو نو ټی ایکس ټی پاست دا مې تاسو کو اډ کو تاسو اوس رن کو دا چې څه آوټپوټ موږ ته راکوي وګورئ دلته کې داسې موږ لیکل کول شو چې ډېر زیات نږدې راغی دی ځکه ته تاسو وګورئ د پاست نیم بيخي د پاسه پر راغلی نو سنچل وکړو پاست نیم د پاسه راغلی دا به ځکه ما یو 200 تاسو چې مال دا به خامخا چینج لیکو دی وجه سوا پوه کوم چې دی مطلب سره دی کار سره وګورئ اوس چونکه ډیر زیات دی خو راغلی زه خیر برابر به کو تاسو وګورئ دلته کې دا داسې کار وشو چې د دې ګوټ نه د مرجن نه دا دې ځګین ته سو راغی دا دې ځګین ته موږ راوړ په دې ځګین کې 200 پکسل تاسو وګورئ 200 پکسل او د برنه 50 دی 50 دا هم دی کنه 50 دا هم شنو څه دی بل ترال دا به دې ځګین کې 200 کو چې دلته کې لاندې راشي دې ځګین به هم 200 اخلو تاسو دا پوهه کوم خیر ښه چونکه دا زلک چینج کوم ډیر زیات لري راغی نو زه به کما 150 او دې له بزا ویټ ورکما داسې 200 پوری خلک غټ خدي صحیح شو او دا شان به سکند لپاره هم څو کم زم پیډ بزلته کی صحیح کما سکند 150 فرام لیفت دینه به 150 راشي دام ټیک دی 50 دا به اوس کم دي ځکه کې 100 دا موږ دلته څه غسته لري 100 دا هم څه شو دي ځکه کې 100 شو او دا 225 دا ټیک دی کنټرول اس خاط چونکه اډ کړم دا هم لري دا به هم دلته کې څه کومګه دا موږ دلته کې اډ کو په کوم ځکه کې به اډ کو دلته به اډ کو چې p dot add اسه شی وته اډ کو txt second کنټرول اس کوي رن وکړو دا چې موږ ته څه انسر راغلی کېږي وګورئ وسه موږ ته داسې انسر میلاو شو فرست نیم نو فرست نیم زه انټر کوم چې یاسر لاست نیم زه انټر کوم چې علي تاسو د لپاره هوم ورک نن دا شو یا اساینمنت دا شو تاسو کې سبمټ او کینسل بٹن جوړ کړئ ها سبمټ او کینسل خامخا دا تاسو اساینمنت شو دا اساینمنت په ان شاء الله په کمنټس کې ګورم یا تاسو ماته پرسنل دا واتس اپ کوي نو هم زه ډېر خوشاله شم خو خامخا تاسو دا هوم ورک وکړئ چې دلته کې دې ځګن کې بٹن راشي سبمټ دې ځګن کې راشي کینسل تاسو به دوه بٹن جوړ کړئ نن موږ څه کار وکړو نننی کلاس کې موږ دلته کې سو کړل ته کې دلته کې موږ TXT یعنی JTextField واغستو JTextField چې موږ څه کولای شو انپوټ د یوزر نه اغستې شو نو ان شاء الله دا شان په طریقه سلو بزو مخکې به کار کو څه قسم کوېسچن تاسو بالکل اوپنلی کولای شئ نن پورې هم دومره کافي دی د الله په